وی ما ته پته ده چې ته اخیری پیغمبر یې، خو ما ته یو معجزه وښیه زه څنګه مسلمان شم. نبی علیه السلام ورته وایه څه معجزه راته وښیمه؟ وی د الله رسوله یو معجزه راته وښیه چې یو کاڼی راپاسي یو هغه کلمه ووایي، ته ورته اشاره وکړه چې کلمه ووایي، یا زه یو نبی علیه السلام مبارک وی اشاره به کوم، وایي زه به څه اشاره کوم، ورسه ته ورته ووایه چې دا پیغمبر وایي چې کلمه ووایه. د نبی علیه السلام خو داسې وي، هغه لاړه کاڼي باندې سلام واچو، کاڼي ته وایي چې پیغمبر وایي چې کلمه ووایه، هغه کاڼی د خپل ځای نه راوچت شو او دا کلمې وایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد انک محمد رسول الله، زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی او دا محمد د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک دا د الله رسول دی. د ما محترمو اکرمه چې دا دغه ولي د الله تبارک وتعالی مسلمان کې کلمې وي. سبحان الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مخکنی درس کې تیر شوی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي چې الله نستاسو صورتونو ته ګوري، معنی شکلونو ته ګوري، او نه الله ستاسو مالونو ته ګوري، بل ينظر الى قلوبكم واعمالكم، بلکې الله ستاسو زړونو ته، ستاسو نیتونو ته او ستاسو اعمالو ته ګوري چې ته ښه اعمال کې که بد. نننی درس کې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د یوې نیکۍ متعلق خبره کوي چې ډیره اسانه نیکي ده، د غریب نه غریب سړی هم دا نیکي کولی شي او د مالدار نه مالدار سړی هم دا نیکي کولی شي، د ماشوم نه ماشوم، معنی هر انسان چې عاقل او بالغ شي دا نیکي ورته اسانه ده. نبی علیه السلام مبارک فرمایي هغه نیکي څه ده؟ هغه نیکي دا ده چې نبی علیه السلام فرمایي ته یو مسلمان ورور سره ملاویږي نو بوجه طلق، په واضحه چهرې سره ملاویږه. مقصد دا دی چې مسلمان ورور سره ملاویږي نو پرون تندي باندې ملاویږه، په خندا پیشانې ورسره ملاویږه، معنی تندې به دې روڼي، خاندې به، مسکې به یې داسې نه چې تا تندې راغورځولي او ځان دې سیریس کړي. یو بنده او مسلمان ته نبی علیه السلام فرمایي دا د ما د شان نه ده چې مسلمانی او اسانه نیکی دا ده. او نبی علیه السلام مبارک وفرمایل چې دا نیکی داسې ده چې بې پیسو میلاویږي. هغه دا د قرآن کې هم الله تذکره کوي، لا تصغر خدک للناس. الله وفرمایل تاسو مسلمانان یو بل ته مخونه مروانوي، یو بل سره میلاویږي د مینې محبت نه. او نبی علیه السلام فرمایي هغه هم څه انساني چې په هغه کې مینه ني. نبی علیہ السلام مخکې حدیث تیر شوی وی نبی علیہ السلام فرمایي په کم انسان کې چې مینې والا مادني د تندې راغورځولي، نبی علیہ السلام فرمایي په داسې انسان کې خیر هم نشته د ما محترمو. او کم انسان چې د مینې الفت نه ډکي دا سړی به د خیر نه هم ډکي، دنه به خیر هم خورېږي د ما محترمو. او کم سړی چې پرون تندي باندې نه میلاویږي دا بې خیره انسان دی. او بې خیره انسان له د نبی علیه السلام مبارک شان وګوره، پیغمبر دی، د دواړو جهانو سردار دی زما محترمو. او چې د کافرانو سره به میلاوېده چې دشمنان به د شپې به ورته د مرګ پلینونه جوړول، نبی علیه السلام چې به ورسره په صوبایي کې میلاو شي خاندل به ورته. داسې د نبی علیه السلام وایي د نبی علیه السلام چې کله مکه فتح شوه، عکرمه رضی الله تعالی عنه یو صحابي دی، دا د ابو جهل زوی دی، وایي دې تښتېده چې اوته یې راځه نبی علیه السلام د براعت اعلان کړی دی. وایي دې چې د مکې نه راته چې نبی علیه السلام ته د الله رسوله د ابو جهل زوی چې دن ورات یې تا ته د مرګ پلینونه جوړ کړي دي د هغه زوی را روان دی. نبی علیه السلام سرتور سرخپې بلخپې بار رامنډې والې او نبی علیه السلام د هغه استقبال ته نبوت والا په خپې بلخپو باندې ولاړ دی. او عکرمه ته وایي مرحبا بکم. عکرمه وایي ګویا ما وی چې زما پلار ټول عمر د نبی علیه السلام د مرګ پسې لګېدلی و، قتل پسې، نن هغه پیغمبر یې زوی ته مرحبا وایي. ډېر حیران شوم و چې نږدې رالم، ما ورته ویل ما ته پته چې ته د الله رسول یې، د نبی علیه السلام تندي نه به هغې معلوموله. وایي ما ته پته ده چې ته اخري پیغمبر یې، خو ما ته یو معجزه وښیه زه څنګه مسلمان شم. نبی علیه السلام ورته وایه څه معجزه ته وښیمه؟ وایي د الله رسوله
یو معجزه راته وښیه چې یو کاڼی راپاسي یو هغه کلمه ووایي ته ورته اشاره وکړه چې کلمه ووایي یا زه یو نبي علیه السلام مبارک وی اشاره به کوم وایي زه به څه اشاره کوم ورسه ته ورته ووایه چې دا پیغمبر وایي چې کلمه ووایه د نبی علیه السلام خو داسې وي هغه لاړه کاڼي باندې سلام واچو کاڼي ته وی چې پیغمبر وایي چې کلمه ووایه هغه کاڼی د خپل ځای نه راوچت شو او دا کلمې وی چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد انک محمد رسول الله زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی او دا محمد د نبی علیه السلام مبارک دا د الله رسول دی د ما محترمو اکرمه چې دا دغه ولي د الله تبارک وتعالی مسلمان کې کلمې وي سبحان الله یو صحابي وي زه نبی علیه السلام مبارک سره چې ته په سفر وتی وم وایي ما نبی علیه السلام سره یو دوه درې شیزونه ډېر ناشنا ولیده تاسو ته یې ویم وایي نبی علیه السلام سره په سفر تللی وم نو هلته قضای حاجت وقت راغی نو نبی علیه السلام مبارک ماته وي ورشه صحابي وي ماته وي چې ته ورشه دې بوټو ته اشاره وکړه چې نبی علیه السلام مبارک قضای حاجت کوي تاسو پناهي راولئ وایي زما په سلام ووایه وایي زه چې ورغلم ما باندې ناشنا هم لګېده ما وایي چېره دا بوټو ته به څنګه ویم چې نبی علیه السلام نه پناهي چې ته بوټي کوم ځای دی او نبی علیه السلام کوم ځای دی ډېره فاصله وه وایي ما د پیغمبر امر لاړم وایي لاړم سلام مې واچو وایي هغه سلام چې مې واچوي هغه بوټي راته راښکته شو داسې ما وایي پیغمبر قضای حاجت کې غواړي وایي هغه بوټي وایي د ځمکې نه راووته دا ځمکې شنونې ما بوټي ولیده چې منډې والې و د نبي علیه السلام نه غیر چاپېره ودرېده ما محترم او نبي علیه السلام قضای حاجت مانه وکړ حیران وم ډېر وایي بیا چې قضای حاجت وشو ما ته نبي علیه السلام مبارک وي ورشي دغلته یو غر دی وایي هغه ته ووایه چې پیغمبر اوبه غواړي حیران وم لوټه مې راغشتې وه راروانې به وایي چې غر ته راورسېدم هغه غر ته مې وویې چې پیغمبر اوبه غواړي وایي هغه غر راته الله ګویا نه کړه چې پیغمبر ته دې ووایه ما کې اوبه نشته ختمې شوي دي ډېر حیران شوم چې ونو خو رامنډې والې دې څه وایي رالم نبی علیه السلام مبارک ته مې وویې نبی علیه السلام مبارک ولې پخپله راغی ولې د الله رسوله تا باندې یو آیات نازل دی چې د وقودها الناس والحجاره د جهنم خشاک به خلک او کاڼي د کله نه چې دا آیات نازل دی د الله رسوله زه جاړم ما کې اوښکې هغه اوبه وچې شوي دي دومره مې جړلي دي نبی علیه السلام مبارک ورته شفقت والا آواز وکړه زه الله به تا نه دغه کوي وایي هغه غر اوبه راویشتې او نبی علیه السلام مبارک پرې اودس وکړه زما وایي دا دوه واقعې ما داسې د نبی علیه السلام مبارک ولیدې دا معجزه وه د نبی علیه السلام ابو جهل را روانو نبی علیه السلام ته وایي که ته په حق باندې پیغمبر زما په دې شاته سیپټ کړي وایي زما په دغه کې څه دي په دې لاس کې ما ته ووایه نبی علیه السلام ته زما د پیغمبرۍ څه کې که زه یې درته ووایم بیا څه خبره ده خوښه دې نه ده چې ستا په لاس کې څه دي او هغه واک شروع کړي هغه ورته تللی ونی شوې وایي چې دا خبره وکړه وایي د هغه په لاس کې کاڼي وو کاڼو کلمه شروع کړه زما محترم ابو جهل ورته وایي څه ظالم جادوګر یې ښه نعوذ بالله من ذلک بیا هم نه منله ورته پته وه دا ابو جهل قسم د نبی علیه السلام مبارک فرمایي وایي یو پیره جړ بارانو داسې بارانو که نه جړې وه ډېره تیزه سیلې پکې چلېده چې نوم انسان بار په عربو کې نه ښکارېده وایي ور وډبېده ابو جهل وی ور وډبېده ما وی چې په دا سخته جړې کې په تیز باران کې چې د عربو نام نشان نه ښکاره کېږي دا سړی راته ډېر ضرورتمند ښکاره کېږي او په مخ ته ځمکه که دا هر څوک دی قسم دی دغه به پوره کوم وایي چې دروازه مې کوله کړه او مې که آقای نامدار محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک ولاړ او ما ته وی د هغه نوم عمرو بن هشام ما ته وی چې کلمه ووایه ما ورته وی ما خو زړه کې دا عهد کړی چې دا هر څوک دي د خبره به قبلم خو ستا خبره نه منم ته ډېر غټ جادوګر یې زما محترمو نبی علیه السلام مبارک ورته وی زما مقصد دا نه دی صرف اور صرف زما مقصد دا دی چې ته د اور نه د جهنم نه بچې او دغه ابو جهل چې نبی علیه السلام مبارک د ظلم انتها ده په نبی علیه السلام مبارک چې د ټولو نه زیات ظلم شوی دی د ابو جهل د طرف نه شوی دی نن په سخته جړۍ کې په سخت باران کې په سخته سیلې کې چې په عربو کې د انسانانو نام و نشان نه ښکاره کېږي محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک د کافر درد ته ولاړ دی او د اور نه بچ کوي زما محترم
زمونږ داسې پیغمبر دی. نو نبی علیه السلام مبارک وفرمیل او داسې مجلس چې به د پیغمبر ولګېده نبی علیه السلام سره چې به خلک ناست وي قسم دی صحابه وي موږ به دا نه محسوسول وي هر یو به وي ګویا نبی علیه السلام ما ته ګوري. د نبی علیه السلام داسې شان مجلس کې کېناستې بلا کسان دي هر چا له توجه هر چا ته کتل داسې ټولو کسانو سره په نمبر خبرې کولې دا زما د پیغمبر شان ټولو کسانو سره په روڼ تندي باندې خبرې کولې دا زما د پیغمبر شان دی. او په دې کې زما محترمو برکت دی په روڼ تندي کې په مخ مانه په روڼ مخ کې دې کې برکت دی. یو خبره ده چې کوم انسان انسانانو ته ټول عمر مخ روڼ ساتلی الله به د ده مخ نه مسه کوي مانه د ده مخ په انسانیت باندې باقي پاتې. او کوم انسان چې مسلمانانو ته تندې تریو کوي تندې ورته تریخوي الله به آخره زمانه کې گویا چې په ځنکدن کې د ده مخ مسه کړي. الله دې موږ د دې نه وساتي. حدیث ته غوږ کېدی دغه شوی خو نه یې که نه تنګ شوی خو نه یې که نه زما خبرې بعض ټایم کې ډېرې تیزې شي که نه خپران نه شي بیخي. غوږ کېدی حدیث ته ان من المعروف بېشکه د نیکۍ نه اندا خبرم ده تلقا چې ته ملاقات وکې اخاکا د خپل مسلمان ورور سره بوجه طلق پرون تندي سره پرون مخ سره. واخر دعوانا الحمدلله کتاب راکړه الحمدلله رب العالمین. الله مونږ چې کوم درس ولوسته خدای خپل دربار الهي کې قبول او منظور کې. د دې درس په برکت باندې حاضره مجمع کې خدای اتفاق اتحاد خدای پیدا کې. د کومو مسلمانانو په زړونو کې چې خدای بغض دي حسدونه دي خدای په الفت او محبتونو باندې خدای بدل کې. ټول مسلمانانو رونه دي خدای ته رونه کې. ټول مسلمانانو رونه خويندې دي خدای رونه خويندې خپلو کې جوړ کې. خصوصا د میروس کلي کې خدای تر قیامت د سبا پورې خدای اتفاق او اتحاد خدای راولې. دا کلي خدای تر قیامت د سبا پورې په اتفاق او اتحاد باندې خدای وساتي. ټول خدای یو موټی خدای وساتي. الله د دې زړونو کې څه قسم شری مقاصد دي الله د خپل در نه پوره کې. چا باندې څه قسم مشکلات دي الله مشکلات په خپل دست قدرت باندې ختم کې. زمونږ مرګري داغي کور کې بیماری ده الله بیماری په خپل دست قدرت باندې ختم کې. بیماری خدای د چام بیماران دي څوک بیماران دي کورونو کې بیماران دي اسپیټالونو کې بیماران دي خدای شفای کامله عاجله مستمره او تنصیب کې. الله د دې کتاب په برکت باندې حاضره مجمع کوم چې سپینګری راغلي دي استاد در ته راغلي دي خدای عمر کې برکت واچي. کوم چې ماشومان راغلي دي په واړه کوکې باندې الله ستانوم علي الله دا ماشومان په مستقبل کې با عمل حافظان عالمان قاریان مفتیان ته خدای جوړ کې. کوم چې نوجوانان دي خدای دا نوجوانان د خپل ځان او د دین سره خدای وابسته کې. کوم خلک چې د دین او خصوصا د داخلي په دفاع او خدمت کې منډي وي الله د دې د خدمت په خپل دربار الهي کې قبول او منظور کې. او دا خدمت فقط د خپل رضا د لپاره قبول کې. الله د دې کتاب په برکت باندې حاضر مجمع د هر قسم آفات او بلیات او اتفاقی حوادث او تانو کچرو هسپتالونو نه خدای وساتي. او په وخت ځن کدنم دا کني په چې براولي ټول شوق سره وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله.